بسم الله الرحمن الرحیم طنز و مزاح در شیم د ډیرو خلکو دا خیال وي چې طنز او مزاح یو شی دی د ډیرو دا خیال وي چې طنز جلا دی مزاح جلا ده د ځینو بیا په ذهن کې دا وي چې بس پر یو چا د تنقید وکړئ پر یو چا د نیوکه وکړه هغه طنز و مزاح دواړه دي لږ فرق یې شته که چیرې تاسو کتابونه ویل یا مو کتل یا مو لیکل نو په طنز او په مزاح به زه سر در خلاص کړم بیا تاسو په لیک کې سړی معلومولی شئ فرض که تاسو په پښتو کې بیا سعدالله جان برق ووایاستئ نو تاسو ته به معلوم شي سعدالله جان برق طنز کړی دی مزاح پکښې ده نو د طنز او د مزاح چې کوم تعریفونه سوي دي پوهانو کړي دي هغه به زه له تاسو سره شریک کړم یو خو دا دی چې طنز چې دی هغه په ځان کې دننه یو حقیقت لري یعنی یو داسې شي ته ستا پام شي چې هغه خرابي وي په ټولنه کې په سړي کې نو ته د هغه د اصلاح دپاره یو داسې انداز د ځان کې چې د هغه خوام نسی بده او خبره هم ورته وکې او د اصلاح کار هم وکې چې هغه حل یې هم ور وښیې چې دا کار غلط دی لیکن داسې ډایرکټ خبرې ته سړي ته کوې چې یاره ته غلط خبرې کوې یا غلط لګیا یې نو بل مخالف سړی چې ستا مقصد وي هغه خوا بدوي نو د طنز نگار مقصد هم حل سی پکی هغه مخالف سړی خوابه دی هم نسی پاته یو تعریف یې دا دی یو تعریف یې دا دی چې طنز نگار سی وي هغه د ټولنې تعصب نفرتونه کرکې له یو بله ویره یا بدۍ پیښې له دغو د ده بد کیږي او دی دا شیان چې کله هم ویني بس دی خوابه دی کیږي نو دا لیکوال د طنز والی دا په خپله تعصب وي تعصب یې له چا سره وي کله له سړي سره تعصب وي کله له پیښې سره تعصب وي کله هغه دی چې کوم پلاټ په یو شي کې ویني په یو واقعه کې له هغه یې بد کیږي نو دی بیا د خپلې رای اظهار کوي صحیح دی نارمن فرلانګ یو سړی دی کتاب کې انګلش سیټایر په دې دیباچه ورته وایي په دې کې وایي چې طنز نگار سي دی دا همیشه کینه ساتونکی وي کین لري بغز لري دا د ده وینا ده ښه او دغه جوړېده چې دی یا د ده دا نظر چې دی دی وایي وایي دا غیر منصفانه دی انصاف نسته پکې یعنی ټول عمر چې ته طنز نگار پاته سي نو د خلکو به له تا کرکه کېږي دا د ده وینا ده او کله چې ته بیا په طنز کې مزام ګډی نو ټول عمر پر خلکو ګران یې ځینې خلک زموږ په ټولنه کې صرف طنز کوي نو زموږ د دغه نارمن فرلانګ لیکوال سي دی د دغه وینا ده چې دا بیا په ټولنه کې داسې د انصاف خبره نسی کولی دی داسې کینه پرور پاتې سي و د ده و ذهن ته داسې زموږ د اصطلاح مطابق بغز ولوژي ډېر خلک به تاسو په ټولنه کې لرې پلاني ځای له مه ورځه مړه پلانی په کې ناست دی څله د پلاني انداز تنزیه وي په خلکو باندې زموږ په اصطلاح هنک وي هنک شتورې دي ښه نو چې هنک په وي خلک نه ورځي نو څنګه وایي و کنجوسه سړي ته څه وایي چې په ګډ ژوند یې مېلمانه نه یې کړي و هغه ته په طنز کې دا زموږ سړی څه وایي یا طنز دا دی یا پلانی ستا خو هم هره ورځ هره شپه مېلمانه او حقیقت دا وي چې هغه په ګډ ژوند مېلمانه یې کړي صحیح دی اوس دا داسې انداز دی چې د سړي خو هم نسوه بده یعنی او خبره هم وسوه شاوخوا خلک ورسره ولد وي چې د ده کار دا رنګه نه دی دا لږ له روایته جلا خبره وسوه او یو صرف او صرف طنز بغیر اصلاح کول ته وګوره مېلمانه وګوره ستاسې بیټک کله وایي تاسې د مېلمنو خونه کله لرله ستې حجره ګرسره نسته یعنی دا داسې بد پر سړي لګېږي هر څوک چې واوري هغه د طنز خبره هغه اصلاح نسته هغه د ښایست رنګ نسته پر سړي بوج سي دا رنګه خلک چې دي زموږ په ټولنه کې پیښې پیدا کوي د ادب خاصت څه ده ادب خاصت دا ده چې له ټولنې څخه پیښې وباسي د ټولنې ښه اړخونه راننه باسي بد یې وباسي نو دا طنز چې دی دا په خپله د ادب صنف نه دی
قسم نه دی صفت دی یعنی دا چې اوس لکه موږ چې افسانه وایي پوره صنف دی نه دوری تر وتای شي نه دوری نو اول صنف دی طنز او مزاح صنف نه دی دا صفتونه دی په ادب کې دننه نو که صنف وای نو دا به صرف لیا په نظم کې ولیا په نثر کې وو دا په دواړو کې لیدل کیږي دا په دواړو کې موږ ته په مخه راځي ښه ریچرډ ګارنی یو سړی دی هغه وایي طنز چې دی د دغه دپاره ضروري دی چې یو ادبي شکل ولري یو ادبي رنګ ولري ما در ټول ډایرکټ خبره پر سړي بده لګیږي نو د دغه لیکوال هغه زما خبره ده چې ډیره پخوا یې تر ما کړې ده نو دی وایي چې کله موږ مزا وایو او له هغه سره ولد نه یو نو په هغه باندې ښه سام ننوتل پکار دي خوابدی نه دي کول پکار داسې نه یي چې سرسري طنز واورو او خوا هم بده شي بلکې د ننه په ننوځو ښایي هغه شی په موږ کې موجوده وي ښایي لیکوال یا طنزنګار داسې زیاتوب کړی وي چې په ما کې اشی نه وي نو دوی وایي داسې ننوتل هم ضروري دي په طنز کې چې هغه د هغه ادبي فارم یا د ادبي شکل پابندي پکشي وي که نه وي نو هسې خبرې دي هسې ویناوې دي چې پر خلکو به بدې لګیږي د طنز به فایده نه وي د ټولنې به ښېګړه نه پکیږي ټولنه به خوا بدوي ټولنه به هغه رنګه له بدو ډکوي ټولنه به هغه رنګه شینزړی ولري نو دا د دغه سړي رنګ دی او په دې کې ځان خوشي تعصب غرور کبر چې موږ ورته وایو او ځان ښکاره کول موږ چې ورته یې ځان به نه ښکاره کوي ځینې خلک وایي خیال کول دا طنز دغه شان پیدا کوي چې دا شان په خلکو کې وي ابل طنز ورباندې کوي نو یعنی تعصب د ټولنې بد رنګ دی ځان خوشي بد رنګ دی د بل صفت نه کول بد رنګ دی د چا تاوان غوښتل بد رنګ دی کرکه بد رنګ دی له ورځو ځای بد کېږي له شپو یې بد کېږي له رڼا یې بد کېږي له یو رنګه یې بد کېږي نو ابل طنزنګار چې ورته ګوري دا وایي چې دا په ده کې دا څه خرابیانې موجودې دي دا اوس په سیاست کې هم کیدای شي زموږ په معاشرت کې هم کیدای شي ټولنیز ژوند په ټولنه کې هم دا شان کیدای شي ضروري نه دي چې هر شی چې دی هغه موږ هغه رنګه واخلو فیلډینګ جوزف بیا یو لیکوال دی اینډری و ورته وایي هغه وایي کله چې سړی ډېرې خرابۍ په ګوتو کې نفرتونه او کرکې راومخته کړي نو له ټولنې که ورپام هم شي او په هغه کې اصلاحي رنګ نه وي نو هغه دا لیکوال یا دا طنزنګار حیثیت کموي کښته کوي یا راپورته کوي یا نه پرته کوي په کم صورت کې چې ده په هغه کې څه نه څه نظام ګډه کړې وي څه نه څه اصلاحي رنګ یې مرچولی وي او څه نه څه د بهبود دپاره د ښېګړې دپاره خپل علم شي نو د ده به فایده دا وي چې د باندې له کلاسه ووتئ لرګیان بالکانو نه یې پسې اخیستې تاسو ویل بلکې هلکان به نور په دې کې انټرسټډ شي چې یاره دا حل مو راایستلی وای واقعي دا شی په موږ کې شته واقعي زموږ دا ټولنه خرابي لري دا رنګ لري نو دا رنګه به بیا له هغه لاسهیي کارونه چې ورته وایي تصنو له تصنو به موږ ووځو لاسهیي کار دا معنی په خوله باندې یوه خبره درته کومه په زړه مې ډېر بد درڅه کېږي په خوله باندې یو څو ښایسته تورې ادا کړم او ته په ما خبر یې چې دننه دې ولکه دا ګایونه دي راسه یاره چای به د کړي وې دننه به ستا سر په خلاص دی چې ولکه د په ګرد باندې چای پراوکې ای له ځان تر ځان متره یې نو زموږ دغه کاکو چې دی دا لیکوال چې دی هغه جوزف کاکو هغه وایي چې په دغه رنګ باندې د ټولنې خرابۍ نه وځي بلکې لیکوال چې دی په خپله متعصب سي خلکو بیا بد ځین کیږي که اصلاحي رنګ نه لري که هغه د ټولنې هغه ښایسته اړخونه نه راپرته کوي او بدو اړخونو ته صرف ګوته نیسي نو ټولنه به هغه نه یادوي نو تاسو د یو تجزیه نګار په توګه که څوک وګورئ نو اکثره لیکوالان یا څېړونکي وایي چې ډېر ځایونه یو طنزنګار غیر جانبدار دسه پاتېدی نسي جانبدار به خامخا د یو چا پر یو اړخ به خامخا ولاړي فرض یې کړه د یو بدو زخسته بد کېږي نو ته ښکاره خبره یې ته جانبداره سړی یعنی ته د بدو خلاف یې ته د ښو ملګری نو په ټولنه کې خو بد هم شته نو ستا یوه خوا مخالفت را روان دی ستا په دغه خوا کې د طنز هغه رنګ موجود دی چې ستا غیر جانبداري چې ده هغه ختموي ډېر خلک به تاسو لیدلي برناکه په بدو خوا بدېږي د ښه سړي ملګري پا
په ظلمې خوا بدیږي د مظلوم ملګري او په دروغې خوا بدیږي په رښتیا ملګري نو دا خو جانبدار نه دی یم سوري دا خو جانبدار دی غیر جانبدار نه دی دا سړی خامخا خپل ځان ښکاره کوي نو که چیرې د طنز په نظر ورته وګورو چې دا موږ څنګه صفت د طنز وایو نو دا ښه دی چې جانبدار دی دا ښه دی چې یو اړخ لري کم سړی چې هم په بدو ګډ وي هم په ښو ګډ وي هغه خلک نه کوي هغه که لیکوال وي هم دوې ورځې تا ښه ښه اړخونه وویل بله ورځ بیا بل کتاب په لاس لرلی په هغه کې پول د بدو خوا وهلې ده ته باید سپارون دی چېش لیکلي وو نه نه چېش لیکلي دي متنازع شو که نه شو ستا په نظر کې دا لیکوال ولویږي دا د طنز لیکونکی ولویږي نو غرض دا چې کله کله سړی دننه خوابدۍ اظهار هم په طنز کې کوي دننه ډېر خوابدۍ سي نو د خوابدۍ انداز یې په طنز کې وي طنز ډېر ښایسته وکړي داسې خوند به وکړي چې ته هم دا وایه چې یاره واقعي دا طنز چې دی دا پر ما ښه ولګېدی نو دغه ستاسو دپاره یو ذریعه ده د طنز که چیرې تاسو طنز په ټولنه کې وکئ او اصلاحي رنګ ورسره کښېښوئ نو بیا تاسو د ټولنې خرابۍ په ښه انداز په ګوته کوی سئ او د هغه رنګ